مخالفین وژنی او د افغانستان حکومت غندي د ننګرهار خلکو خونړی ورځي تیر کړي. نن د جلال آباد ښار د هند کنسلګری سره نږدې بریدونو کې شاوخوا دیرش تنو ته مرګ ژوبله واوښته چې ویل کیږي اکثره پکې ماشومان دي چې د پیښې سیمې سره نږدې په یو جومات کې د قرآن کریم پر زده کړې باندې بوخت ول. دا په داسې حال کې ده چې د همدې ولایت د چپرخار او بټیکوټ تر څنګ چې ملکي او پوځي کسانو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده، د شیرزاد ولسوالۍ په درې ورځنۍ جګړه کې چې تېره ورځ پای ته ورسېده 22 تنه پولیس پکې وژل شوي دي. سلام او وخت مو په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د ولس جرګې غړی عبدالجبار قهرمان او د سیاسي چارو کارپوه احمد سعیدي. تاسو ستړي مشئ، بس په خیر راغلئ. مخکې له دې چې په بحث پیل وکړم، غواړم په ننګرهار ولایت کې د ننګرهار د ولایتي شورا له غړي ذبیح الله ازمري سره د ټلیفون په کرښه د ننګرهار د نننۍ ورځې د پیښې په اړه لږ څه معلومات ترلاسه کړو. ازمري صاحب، زما غږ اورئ؟ سلام پر تاسو. وروسته له سلام نه ښاغلی ازمري، غواړم چې د نن ورځې پیښې په اړه که معلومات راکړئ چې وروستي جزئیات څه دي، چې څومره کسان ته مرګ ژوبله اوښتې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. شاپوس تاسو تاسو د تلویزیون دلار درنو لیدونکو او اوریدونکو د خپل سلامونه نیکی هیله وړاندې کوم. د نن ورځې د جزئیاتو په اړه د څه د پاسه شل تنه ملکیان شهیدان شوي دي او زخمیان دي او خلکو ته ډېر مالي زیانونه اړولي دي او د جلال آباد ښار په ډېره مهمه او اساسه نقطه کې چې د هندوستان کنسلګری موقعیت لري، دلته چې داسې انتحاري انفجارات رامنځته کېږي د جلال آباد ښار، ګڼو خلکو ته د ژوندانه په برخه کې تشویشونه راړولي دي. بله ازمري صاحب، دغه سیمه چې نن بریدونه پکې رامنځته شوي، پرون هم زموږ د ننګرهار پورې مربوط د شیرزاد په ولسوالۍ کې داسې زړه بوږنوونکې پېښه رامنځته شوې چې په دې کې یو تعداد زیات شمېر زموږ پولیس او امنیتي ځواکونه شهیدان شوي دي چې هغه هم د ننګرهار د خلکو دپاره د منلو وړ نه دی او د ننګرهار خلک هم په تشویش کې اړولي. د دې عمده لعامل زما په خپل نظر باندې په امنیتي سکتور کې او ولایتي اداره کې د ښه مدیریت نشتوالی. ازمري صاحب، دا مدیریت ته وروسته راځم. غواړم پوښتنه وکړم، دغه پیښه چې نن رامنځته شوې ده، دلته ویل کیږي او رپورټونه راغلي دي چې اکثره ماشومان پکې وژل شوي دي چې نږدې جومات کې د قرآن کریم زده کړې کولې. د نننۍ ورځې پیښې په رابطه دغه د ایران تر کنسلګرۍ تر څنګ دلته یو جامع جومات ده، په دغه جامع جومات کې مدرسه هم وجود لري. په دغه مدرسه کې ماشومان په زده کړو بوخت وو او چاپېریال کې په دغه ساحه کې دا رهایشي کورونه دي، نو کورونه هم متضرر شوي. او په دې کې دغه مدرسې زما په خیال چې دقیق ارقام نشته، خو دا څومره زیات شاګردان شهیدان شوي دغه د مدرسې طالبان دي. بل ویل کیږي زمری صاحب چې دغه سیمه چې نن پیښې پکې رامنځته شوي دي، چې دغه سرکونه همیشه تړلي وي، سیمټي دیوالونه ایښي دي، بیا څنګه دغه کسان توانېدلي دي چې دغه ځې پورې ځانونه ورسوي، هلته چاودنه وکړي؟ او کوره هماغه زما تېر خبرې په رابطه کې داسې وویل چې دلته ښه مدیریت نشتون دی. د کراچې ته ښه مدیریت موجود درلودلی وی، نو په هندوستان تر کنسلګرۍ پورې د دولت مخالفین یا القاعده یا هر څوک چې دي د افغانستان د دولت مخالفین دي، تر دغه ساحې پورې به نه رسېده. او زموږ په دغه برخه کې د امنیتي ځواکونو نه یو قدم وړاندې دا د کشفي ارګانونو بې تفاوتي او بې غوري ده چې دوی په خپل وخت زمان باندې خپل دنده او مکلفیت په سالمه توګه نه دی ترسره کړی، او دغه د دښمن د پروګرامونو په شنډولو کې دوی پاتې راغلي، که دوی پاتې نه دی راغلی، نو دغلته د نننۍ ورځې پېښه به نه رامنځته کېده. یو بله مسله چې نننۍ برید تر څنګ چې ملکي خلکو ته ویل کېږي پکې مرګ ژوبله اوښتې ده، شیرزاد ولسوالۍ چې مخکې تاسو مې یادونه وکړه، بټیکوټ، چپلیار او یو شمېر نورو سیمو کې هم داسې پېښې رامنځته شوي دي چې پوځي او ملکي کسانو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده. ننګرهار ولایت امنیتي پېښې په دې وروستیو کې ویل کېږي چې ډېرې شوي دي، دلیل په څه کې ده؟ که څه هم تاسو اشاره وکړه چې ولایتي اداره چې ده اداره نه لري یا ضعیفه ده، دې تر څنګ ولې دغه ګواښونه ډېر اخوا ته متوجه شوي دي؟ ګوره، یو کوم بس مونږ په عمومیاتو کې وایو، د افغانستان د دولت مخالفین په دې نږدې وختونو کې د افغانستان په اکثره ولایتو کې خپل عملو ته شدت ورکړی دی او غواړي چې د افغانستان دولت او بهرنیان تر خپل فشار لاندې راوړي. یوه خبره بل که مونږ د خپل ولایت او د ننګرهار ولایت پورې خبرې وکړو، په ننګرهار ولایت کې مونږ ښه مدیریت نه لرو. په امنیتي سکتور کې بااحساسه او زړسوانده اشخاص افراد په دنده نه دي ګومارل شوي چې هغوی په دې وتوانېږي چې د امنیت د تامین دپاره خپل د پولیسانو د حمایت دپاره کار وکړي. که زه تا ته لنډ ووایم، که چېرته
زمان دامنیتی زواکونو سره او دامنی قماندانی سره او جلالت ما و والی صاحب سره خامنیتی پلان موجود وی نو د خویانو په پیخه کې د شهزاده د ولسوالۍ په پیخه کې چې دوی د غریب بچیان چې دلته د غربت نه د فقیرۍ نه د بېچارګۍ نه او د ناداري نه راځي د پولیسو په لیکو که سره یوځای کېږي چې د پنځو روپو معاش د خاطره هم د وطن د دفاع وکړي او دغه پاسونه چې دی د جلالآباد ښار نه ورته حرکت ورکوي او شهزاده ولسوالۍ ته یې لیږي دلته دفاعي قوا ورته په نظر کې نه نیسي توپچي حمایه ورته په نظر کې نه نیسي هوایي قوا ورته په نظر کې نه نیسي او په داخل د اداراتو کې د اردو او د امنیتي د پولیسو په منځ کې ښه همغږي موجود نه لري نو وجه دا کېږي نتیجه دا شو چې تاسو ولیدل چې دغه زموږ د پولیسانو اشتاد اعتصادونه هم د قوم او د ولس په همکارۍ باندې زموږ دولت ته تقسیم شوی دی دا دومره پاتې نظام دی دا دومره ضعیف نظام دی دا دومره کمزوری نظام دی چې دوی د وطن او د خاورې سره او د دوی خپل دغه امنیتي ځواکونو سره دغه پولیسانو سره دوی مینه او محبت نه لري او دوی د وطن پرستۍ احساس نه لري که چېرته دوی د وطن پرستۍ احساس درلودلی وی نو دښمن څنګه په دې توانېږي چې یو ورځ په یو ولسوالۍ باندې دوی درې ورځې دښمن جنګ کوي او دوی والي صاحب په ولایت کې پاتې دی او قمندان صاحب د امنیې په قمندانۍ کې پاتې دی او دښمن درې ورځې په یو ولسوالۍ باندې جنګ کوي دوی هوایي قواو ورته رسېدګي نه شي کولی او زموږ پولیسان پکې ټول شهیدان کېږي بلې زمری صاحب یو بله مسله چې په ولایتي سطحه باندې اوس د ننګرهار ولایتي شورا مسوله ده چې دغه چارواکو نه د دغه مسایلو په اړه باندې پوښتنه وکړي څو مسلې دلته یو د نننۍ برید یا پیښه کوم ساحه کې چې رامنځته شوی دی دلته سرک هم د ترافیکو پر مخ تړل شوی دی یعنی ملکی خلکو ته اجازه نه ورکول کېږي چې له دغې لارې نه تګ راتګ وکړي سیمیټي دیوالونه ویل کېږي چې هلته ایښودل شوي دي که چیرې دوی په دغه سیمه کې د سیمیټي دیوالونو په ټینګولو سره هم نه توانېږي چې د دښمن مخه ونیسي بیا ضرورت دی څه دی چې لارې بندوي تاسو به د چارواکو نه اړوندو چارواکو نه امنیه قمندان او نور نه پوښتنه وکړئ که خیر او ګور زه تاسو ته یو شی دا بعضی کارونه یا بعضی په بعضی عمراتو کې چې قانون موږ ته صلاحیت ورکړی دی قانون موږ ته اختیار ورکړی قانون موږ ته جواز ورکړی په هغې کې به موږ نه بېغوري کړی نه بېغوري کوو دغه ته د ننګرهار د والي په رابطه او یا د ننګرهار د امنیې قمندان په رابطه باندې لحظه په لحظه جلالت ماب ولسمشر صاحب خبر دی ولسمشر چې بې تفاوته پاتې دی او بېغوري کوي د ننګرهار د خلکو په حق کې د ننګرهار د خلکو په حق په کې جمهوریت بې تفاوته پاتې دی د ننګرهار د خلکو حق تر پښو لاندې کړی د ننګرهار د خلکو د امنیت د تامین دپاره کار نه دی شوی د ننګرهار د ادارې دپاره وړ او بااحساس اشخاص او افراد په دندو نه دی ګمارل شوی دا پوښتنه باید جلالت ماب ولسمشر صاحب څخه وشي نو تا ته بل داسې ویم داسې که موږ تا کې همیسه چې فکر وکړو چې زموږ امنیتي ځواکونه د دښمن په کمینونو باندې اوړي او زموږ امنیتي ځواکونه د دښمن تر په کمینو باندې چې اوړي دلته شهیدان کېږي اسیران کېږي او تکلیف ګوري امنیتي پلان موږ هېڅکله زموږ امنیتي مسؤولینو جوړ نه کړ چې د دښمن د نابودولو لپاره دوی پلان جوړ کړی کمینونه یې نیولی او کمینونه د دې باعث شوی چې دښمن ته ماتې ورکړي دوی یوازې په خپل کارونو کې د خپل شخصي اهدافو دپاره د خپل شخصي ګټو دپاره دوی مصروف دي ازمرای صاحب وروستۍ پوښتنې په توګه هغه دا ده چې په یو شمېر ولایتونو کې چې خلک پاڅېږي او مظاهره کوي چې یا قمندان د امنیې نه خوشحاله نه دي او والي نه خوشحاله نه دي د افغانستان حکومت ډېر زر اقدام کوي والیان بدلوي او امنیه قمندانان بدلوي اما د ننګرهار په اړوند باندې حکومت جدي اقدام نه کوي دلیل په څه کې دی چې هر څوک لیږي هلته که کار کولی شي که نه شي کولی بیا دا مسله پکې نه وي دلیل په څه کې دی ولې تاسو چوپ یاست په دې مسله کې په دغه رابطه زه وایم چې د ننګرهار د خلکو حق د ننګرهار د خلکو حقوق د جلالت ماب ولسمشر صاحب د ګټو د پاره موږ قرباني شوي یو خلک هېڅکله نه داسې والي غواړي نه داسې امنیې قمندان غواړي او نه داسې خاصو افراد غواړي چې هغه په فساد باندې ککړ وي خو دا چې په کراتو کراتو باندې موږ جلالت ماب ولسمشر صاحب ته د دغې خاصو افرادو د تبدیلې یا د ګوښه کېدو غوښتنه کړې ده او د دوی د نه منلو تقاضاوې او پیشنهادونه موږ ولسمشر صاحب ته کړی په کراتو کراتو موږ مظاهرې کړې دا چې ولسمشر صاحب په کې بې تفاوتي کوي او بېغوري کوي او د ننګرهار د خلکو په حق کې جفا کوي دوی نه به که نن پوښتنه ونیسي لس کاله بعد به پوښتنه وشي او دوره به راځي چې د دې په مسایلو دې نه پوښتنه وشي چې داسې بې کفایت او په فساد ککړ اشخاص افراد په دندو ګمارل کېږي چې بېوی ورځې پېښه چې زموږ شل نه تر دېرش کته پولیسان شهیدان کېږي څوک یې پوښتنه نه کوي دا داسې معنی لري چې موږ د افغانستان د جمهوریت د شخصي ګټو لپاره موږ قرباني وکړو موږ د جمهوریت د شخصي ګټو لپاره موږ قرباني نه وای جمهوریت به په دې اته کال کې په دې شپږ کال کې په دې اوو کال کې په دې پنځو کال کې د ننګرهار په اړه به تصمیم نیولای وای ډېر مننه کوم ازمره ما ولسمشر نه به پوښتنه وکړي یو خپل موږ په ننګرهار کې د امنیتي پرسونل د کمبود سره مخامخ یو د امنیتي پرسونل د
د نظامی تجهیزات او ضرورت د کمبود سره موږ فکر کوم دا څنګه په ټول افغانستان کې وزمرای صاحب ډیره مننه کوم تاسو نه کور مودان ډیره مننه قرمان دوستانو د ننګرهار د ولایتي شورا غړی ښاغلی زبیولا زمرای وو قرمان صاحب په پیل کې تاسو راځم څه فکر کوئ چې دغه بریچ نن په ننګرهار کې رامنځته شوی دی چې ویل کېږي اکثره پکې ملکي خلک او په ځانګړې توګه د مدرسې شاګردان وژل شوي دي طالبانو په خپله اعلامیه کې ویلي دي او په رسنیو سره په تماس کې ویلي دي چې دا د دوی کار نه دی او دا یې په کلکه رد کړی دی اوس څه فکر کوئ که طالب دا کار نه کوي نور څوک دی چې هند قونسلګرۍ باندې برید کوي بسم الله الرحمن الرحیم لومړی لیدونکو او اورېدونکو د میز میلمنو ته تا ته ستاسو تخنیکي همکارانو ته ټول ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم په دې د افغانستان ټول خلک پوهېږي چې دا جنګ د چا دی دا چا جوړ کړی دی که تاسې نن د خپل ملت هغه چا سم سوال وکړي چې په میږو پسې شپانې سواده تا نه لري هغه هم پوهېږي چې دا جنګ د چا دی ما او تا هم پر دغه میز باندې بارها د پیشه پر جانه پر دې مسایلو بحثونه کړي چې موږ تاسې د یو پردي جنګ په منځ کې راګیر صرف جغرافیه زموږ ده خام مواد موږ یو نور د جنگ اصلي محرک قوا معلومه چا چې ستا کور ته جنگ را وړی دی دا معلوم دی چې دا جنگ نه د عقیدې پر بنیاد دی نه د دې افغانانو تر منځ جنگ دی جنگ پردی دی د پردی د لوبو کارم چې تا خو درسته دی په دې لاس ټول څه کلمو کې چې جنگ کې دی بریت تر سره کې دی طالبان به منه چې دا بریت دوی کړه دی اما کله چې طالب وایي دا بریت مانه دی کړه آیا د افغانستان حکومت یا دولت مکلف نه دی چې د افغانستان خلکو ته اعلان کړي چې اته تر نن د مدرسې شاګردان په ننګرهار کې د چا له خوا نه وژل شو دا دښمن خو د خپل باید معلوم وي چې څوک دا کار کوي موږ پر دې زب پر دې واسره وکم اول ورځ چې د ملل متحد راپور خپور شو چې دوی وویل چې دومره زره بې ګناه خلک مړه شوي دي نو د دوی په ذهن باندې با ګناه نو د طالب په سب کې با ګناه د پولیسو د افسر په رول کې چې دوی ګناهکار بولي دا خو هغه بې ګناه وه نو ګناهکاران هم تقریبا دواړه طرو په مړي چې سړی وشماري که دا یو د جلال آباد ته دغه څور وځو مړو ته تاسې حساب وکړي که دغه عملیات چې یو شروع کړي د خالد په نامه او بل شروع کړي د نجات په نامه که تی د دغه د مړو شمار وکړي که تی د میوند د کورونو څخه حوال ولري چې هر ګړی په هلمند کې په سنګین کې څوک په بم کې خیژه څوک پر مین برابرېږه موږ په دې خاموش جنګ کې سخت خورا ډېر تلفات ورکوو که موږ د خپل وطن درې دهې سمې دقیقې تر څېړنې لاندې ونسو په دغه دهه کې دې جغرافیه دومره لوی تلفات ورکړل او هیڅ درک معلوم نه دی یو د ظالم دوی د شپې را روان دی په سپین کالي اغوستي دي وایي خدای راته وایي چې دغه ملت وشت بل سهار برګه پسې اغوستې ده وایي اساسي قانون راته وایي چې دا وشت بل مازدیګر شنې سترګې پردی پر ټانک سپور دی وایي بین المللي قانون راته وایي دا وشت د دې درې ډلو تر څنګ فکر کوئ چې څلورمه ډله هم پیدا شو برید کېږي ماشومان وژل کېږي طالب مسؤلیت نه شلری خو ډیر دي دا خو چې غلم پر ور جمع کې دا به مسؤلیت ته پک مارم پر ور جمع کې دا غاصب زوره ورم پر ور جمع کې دغه ملت ته اول ورځ دا راپور خپور ما ورته وګوره مدني ټولونو په نامه کوم څوک لرو چې یو نفر یالته انتخابات ته نو لاړې په د سو ولاتو مناته ویل جلسې کولې غونډې کول دلته دومره خلک مړي چې څوک پښتنه نه کوي علما او شورا لرو هیڅ غونډه نه کوي دا څوک درې ساعت جمهوریت لپاره غواړي چې یو وری بریتونه تاو کې بیا په اچاسي د هم غونډې نه کوي د ورځو غوښو غونډې کوي د خپل ځان لپاره مثال ټول دولت رایت ټول مې وکتل هیڅ غونډه ونه کړل نو زه په دې پوسوم چې دا ملت مړ شوی دی که دا ملت ژوندی وای هدي عقل دی چې میږې مړې شي او یو څوک داسې په سترګو ګوتېم درچخي هغه مو ټیسټي ګوري مو چې ته ودرېږ ته مړه سوي یاست که نه یاست مړه خلکو په سترګو مو ګوتېم درچخي چې دغه نه مړه سوي یاست هیڅوک شور نه خوري هیڅوک حتی پوښتنه نه کوي اوس وګورئ خپل په منځ کې څنګه یو پر بل بوتانونه دي د یو دانشګاه او د دانشګدې لوبه باندې صاحب نږدې وو چې د خلکو سرونه مات شي پر یو چې تاسو کنځل کړي دي تاسې وګورئ دي خپل ملت ته لږ به توجه شئ ملت مو سخت په بیراه کې روان دی زه تشته وایم نن تیته په کار دی چې د دې ټولو پښتنه تاسې ملت ته په خپله وکړي چې دغه زموږ جرم د کوم څارنوال د ادعا پر اساس د کوم جرم د اثبات پر اساس د کومې محکمې د پریکړې پر اساس څوک دی چې موږ د وژلو والا دی څوک دی چې موږ په زندانونو کې د اچولو والا دی دا تاسې ملت یا چې د دې سوال وکړئ دا اوس وګورئ د دې سوال هیڅوک نه کوي امریکایان
تور بد بلا جوړه کړی چې ژر کوي کاغذ را امضا کړي ژر کوي. هیڅ افغان سوال نه کوي چې وروره څه معامله ده. وایم د یو پر نس درد وایم بل څه شي ځینې غوښتې وایم زه پر څه الیم زه مړې ته زما څه د څه شي کاغذ ته خو لر دا ولې دې په ورځې کې هډوکي پټ کړي. ګورې کرزی صاحب ته څوک سوال نه ورکوي چې کرزی صاحب ته څنګه بیرته سبا توجیه ورکوي و دې ملت ته چې د لوی جرګې په نامه دې پروګرام روان کړی دی چې زه خلک راغواړم. تا خپل وویل چې امریکایان د دې وطن دښمنان دي. تا په خپله خوله وویل چې دا وطن تجزیه کوي. تا په خپله خوله وویل چې دا غلطه وای غلا کور ولاته کومه توجیه ته ورکوې ستا ضمیر ستا ایمان. مګر زه بدبختانه یو شی درته وایم چې ملت مو ټول خودکش او بیګانه پرست جوړ سوی دی د پردیو د خوشحالولو دپاره. خپل ملت اسباب ګرځولې دي. خپل جغرافیه د بل د پلیګون میدان ګرځولې ده. تی ته د خدای روی نیسم دغه روژه په لوی درته نیسم. او ملت لږ وشورېږي لږ ځان سره سوالونه مطرح کړي. هره ورځ پر دې تلویزیون او درته ناستیم زاری درته کوم په فیسبوک کې نوشته کوم چې اوله کونه انسانانو تی ته دا سوالونه نه مطرح کېږي. دا اوس پسونه مړه شوي دي انسانان مړه شوي. ا باګونه خو پرېږده د دوی په ځین چې باګونه مړه دي. تی د بې ګناه انسانانو ولې څوک نه په مسجد کې ملا ږغ کوي نه په کلي کې ملک ږغ کوي. ټوله په اسلام باید په ګونۍ پسې ورک دي. په ګاز د خدای خدای ډېره مننه کومه وبېرېږي. خلکو تباه سواس په دغه لس کاله کې مو دومره لوی ضایات ورکړل چې کټن په اسلام باید د تعامل نه دي نور. مننه کوم خرمان دوستانو. زمنګ د خبراونې بل میلمه د مدني ټولنو د فدرېشن مشر خغل صدیق منصور انصاری هم راغستړی مشه سلامات سید صاحب. عملی که امروز در ننګرهار یا شهر جلال آباد صورت گرفته گفته می شد که هدفشان قنسلگری هندوستان بوده و سفارت هندوستان هم و رسانه های هندی اعلان کردند که یا معلومات را دریافت کرده بودند که استخبارات پاکستان یا شبکه آیسای با اعضای شبکه اقانی دستور داده بود که تا سفیر هندوستان در کابل باید ترور کنند در مبلغ 500,000 کلدار پاکستانی. عملی که امروز صورت گرفت در جلال آباد چی فکر میکنید که حالا آشکار است که عملی امروزی را باید آیسای کرده باشه؟ طالبان هم گفتن که ما نکردیم این کار را دیگه. نخست در حالی که خود را به غم و اندوه مردمی به غم نشسته شهر بزرگ جلال آباد شریک میدانم. برای شهدا جنت فردوس آرزو میکنم. از بارگاه خدا تقاضا دارم در ماه مبارک رمضان که زخمی ها هرچی عاجلتر شفایاب شد. هیچ تردیدی وجود نداره، هیچ شکی وجود نداره که همچه حمله های تروریستی که مانند امروز در نزدیکی قنسلگری هندوستان در شهر جلال آباد صورت گرفت بدون سنجش و تدابیر آیسای و گروه های تروریستی همکارشان امکان پذیر باشه. بدون شک آیسای داود خیل است، آیسای پاکستان با همکاری گروه های تروریستی که همکار آیسای هستند. علتی که این کار را تنظیم کردن، یک، شما میدونید که در حدود یک هفته اونو نگذشته که قرارداد اضافه تر از 20 پروژه حیاتی و عمده ای را با وزیر اقتصاد و وزرای دیگه سفیر پروژه را هندوستان امضا کردن. پاکستان باید دولت افغانستان میفهمید که پاکستان تحمل از ایران نداره. گپ دوم، شما میدونید که آقای کرزی به زودی میخواد به هندوستان سفر داشته باشه. از یک طرف دیگه آیسای خواست به پیشواز و یا خوش آمد گفتن آقای کرزی که تشریف می آورین این عکس العمل نشان بده و بگویه که مزد شست آیسای آقای کرزی بفهم که هر قدر بیایی و هر قدر بروی ما هر چی که خواسته باشیم انجام میدیم. و از قدم میدی که بدبختی دیگه مایی است که طوری که قهرمان صاحب گفت هم روز کشته میشیم به خون خاک و خون کشیده میشیم. ملتی بدبختی هستیم. زامت ما نداریم، رهبر ما نداریم. اگه داریم هم شب روز مشکول هستن که چطور جیوا خود پر کنن. فقط هر چیز که مردمی ما کشته میشه چی میگن؟ محکوم کردیم با صبح فرمانی میته کمیسیونی تعیین میکنه. بازی کمیسیونیش هم معلوم نیه که به کجا میره. باز بعد از چند روز دیگه خون اگر پول بود به بودجه دولت خونی مردم افغانستان چی است؟ کسانی که شهید شده یک لک افغانی، کسانی که زخمی هستند 50,000 افغانی. اون میگه بطور درست نمیرسه و او را به نیمه را دزدی میکنن مسئولینش. این از خون مردم افغانستان. علت چی است؟ ببینین مردمی که خود را بسیار عاجز گرفت، خود ناتوان گرفت، بنان گرگا برشان حکومت میکنه. حال این حکومت حال شکل گرگ را گرفته. هم
دشمنای دیرینه افغانستان مردم افغانستان میدارن پاره میکنن شکمهاشون. هم این حکومت به بیکفایتی و ظلم و استبداد خود هر روز خون چشم مردم افغانستان میدید. فکر میکنید که مشکل چیزی را که قهرمان صاحب اشاره کرد که در مردم هم باشه؟ در یک ولایت در طول یک هفته نزدیک به 100 نفر کشته میشن، نظامی یا غیر نظامی، اما مردم خاموش هستن. اگر مردم سر و صدا داشته باشن در مقابل کشته شدن یک فرد ملکی بخیزن و صدای خود را بلند کنن، فکر نمیکنی که حداقل مقامات شاید مجبور شون که با کشته شدن اینقدر افراد استعفای خود را پیش کنن؟ نیابتا وظیفه خود حق با شما است. ببینید 22 نفر سرباز پلیس پاورهنه که 5000 یا 6000 افغانی معاش داره، دولسوالی شیرزاد کشته میشه در مقابل دشمن قسم خورده افغانستان، ولی ولایت شسته قومندان شسته است کاکل چاره میکنن، شاید ساز باشه پیششان یا ساعت‌تیری دیگه ای باشه. علت چی است؟ چون ارگ حمایت میکنه به خاطر انتخابات ریاست جمهوری. ولی مردم افغانستان هم اگر غیرت و همت مردم مصر میداشتن، اگر غیرت و همت مردم لیبیا را میداشتن، اگر غیرت و همت سودان میداشتن، همچو نظام همچو اشخاص بیکفایتی را که از زمامداری از اینا هر روز مردم ما خاک خون میخورد، باید اینا را پایین میکشیدن و خوب لغتشان میکردن. تشکر. انصاری صاحب، یو بل مسئله چی خلق و بنده یزین و طولان و بنده است اینو که کیگی چی دیوادی خبر لپاره سرکونو توزی لاریون کی او غلمغال پورته کوي، اما دا چې بیگناه خلک هر ورځ په هر ولایت کې وژل کیږي، یا سرک تر غاړې بم باندې انفجار کوي، یا بمبار تر باندې کیږي، یا راکټ راځي کی، خلک غږ نه پورته کوي چې ولې بیگناه ماشومان ښځې وژل کیږي، دلیل په څه کې دی؟ ولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې درنو حاضرینو او قدرمنو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله. تر هر څه د مخه د جلال آباد د وروستۍ پیښې او د ننګرهار د تیرو پیښو او هم د میوند او د هیواد د ټولو سیمو د شهیدانو د کورنیو سره او خپله غمرازي او ژور خفګان شریکوم. د جلال آباد د وروستۍ پیښې قربانیانو ته د خدای له دربار د اجر عظیم او ټپیانو ته عاجله شفا غواړم. مسله دا ده، د خدای صریح حکم دی، فرمایي ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم. بېشکه خدای د هغه قوم حالت نه بدلوي څو چې په خپل حالت بدل نه کړي. یو مشهور فیلسوف وایي، چا ته نه پوښتنه وکړه چې دا چارواکي شرمخان شوي دي، نو هغه ورته وویل چې که ولسونه رمې نه شي نو چارواکي هېڅکله هم شرمخ کېدی نه شي. که موږ د افغانستان خلکو ته وګورو، 2.5 کلنې غمیزې او تپل شوې جګړې د افغانستان د خلکو نه په یو نه یو شکل رامه جوړه کړې. دردونو، مهاجرتونو، وژنو، بمباریو، دې ټولو د افغانستان خلک دومره ځپلي چې که په یو کور باندې بم غورځېږي، که په یو کور باندې تیری کېږي، که په یو کور کې یو څوک وژل کېږي، هغه بل کور فکر کوي چې زه به یې غمه یم، ښه ده چې خدای زه ساتلی یم. د ګاونډي په درد باندې څوک اوس نه دردمندېږي. دردونه دومره ډېر شوي. بله خبره دا ده چې لکه قهرمان صاحب چې اشاره وکړه، دوست په ډېرو عادي مسایلو تاسې وګورئ، د دانشګاه په مسله باندې د افغانستان په کنج او کنار کې خوځښتونه رامنځته کیږي. دوه تنه محصلین چې ناکام کړای شوي وو، پوره یو قوم یې تر شا ودرېدو، د شپې اعتصابونه هم وه، د ورځې هم وه، د نه خوراک او د څه و څه. ورپسې چې کله دوه استادان د پوهنتون نه وویستل شوه، د کابل ټول پوهنتون استادان او محصلینو اعتصابونه وکړه. کله چې موږ ورغلو تر څو دغه اعتصاب پای ته ورسیږي، د دوی د غوښتنو په اساس باندې موږ فکر وکړو چې څه باید وشي، نو استادان راته وایي چې انصاري صاحب، موږ ستاسو نه ډېره غټه ګیله لرو. ما ورته وویل څه ګیله؟ ګیله هم په سترګو. وایي چې زموږ نن اومه ورځ ده، تاسې نن راغلی. نو ما ورته وویل چې ستاسو نه موږ تر تاسې ډېره لوړه او غټه ګیله لرو. د افغانستان مظلوم ولس د 2001 کال د اکتوبر له اولې تر ننه پورې هره ورځ بمباریږي، هره ورځ په انفجار او انتحار کې وژل کیږي، هره ورځ د سرک د غاړې په ماینونو کې وژل کیږي، هره ورځ د موټر نه کوزیږي، په شهادت رسیږي.
مونږ په لسګونو د پاکستان د خوانه حمله کیږي، د ایران د خوانه کیږي، د نورو د خوانه کیږي. مونږ په لسګونو ځل غونډې جوړې کړې، مطبوعاتي کنفرانسونه مرا وبلل، د بهرنیو ځواکونو، ظالم ځواکونو چې بیګناه افغانان وژني، د هغوی د محاکمې غوښتنه وکړه، لکه څرنګه چې له طالبان او له القاعده د ګوانتانامو او بګرام او نور زندانونه ډک دي. دغسې مونږ ویلې چې دغه ظالم خلک چې بیګناه افغانان وژني دوی هم باید محاکمه شي. ولونو ته ده لکه مثلا تاسو باندې ده اوس ویل کیږي قاسم خان په گوشته کې په شهادت ورسید، درسته ده چې خلکو خبرګون خاره کتر گوشته پورې لاړل، اما خلک داس پختنه مترکوي چې د قاسم خان وژنه او اته تنن د مدرسې شاګردان چې ماشومان دي چې تا وجل کیږي تفاوت پکې څه ده؟ د دې مسولیت هم طالب ناخلی. اول تم ویل کیږي چې پاکستان بریټ کړي وو، مخکې سي اشاره وکړه چې معلومه ده چې ایسای یا پاکستان دا کار کوي، نو تفاوت په څه کې شو؟ الته دومره خبرګون قومونه پورته کیږي، موټر پورته کیږي، جلال آباد پورزي، اما چې ماشومان وجل کیږي دلته بیا چوپ دي، خدای څوک وجنی نو مثلا دلته ده بلې د افغانستان د مدني ټولنو فدراسیون چې د هیڅ حکومتي بد حرکت او چلند طرفدار نه دي، نه ورسره دی. د حکومت او دولت د فساد، د پارلمان د فساد، د مفسدینو په خلاف یې تل غږ پورته کړی. د مدني ټولنو د فدراسیون یوې شبکې د امن پاسبان په نوم د تیر پارلمان په وخت کې په ټولو نړیوالو جنګي مجرمینو د محاکمې غوښتنه وکړه، د دولت نه وکړه، سترې محاکمې نه وکړه، او په هره وړه او لویه مسله چې زموږ بېګناه افغانان پکې شهیدانېږي، که هغه د میوند مسله وه، که هغه د دیراود مسایل وه، که هغه په پکتیا کې په شهادت رسیږي، که هغه په کندوز کې په شهادت رسیدلی وو، که هغه د ننګرهار او د نورو ولایاتو مسایل دي، ټول افغانان زموږ خویندې ورونه دي، موږ د ټولو په درد جړلي، د ټولو غږ مو د نړیوالو ته رسولی. تاسو ته به زموږ اعلامیې وخت په وخت در رسیږي. په ټولو وړو او لویو مسایلو باندې موږ غبرګون ښودلی، په دولت مو غږ کړی چې فاسد چارواکي، هغه ظالم نړیوال چې بېګناه افغانان وژني، دوی نور باید د محاکمې میز ته راکاږل شي، تر څو هم دولت هم افغانان د یو شفاف نظام، شفاف سیستم مزه وڅکي، او پرېږدي چې بېګناه افغانان، بې دفاع افغانان د ژوند خوند وڅکي، او نور دغه وطن د جګړې د سره اور نه لري شي، او د سولې او امن د کوم قدر من دوستانو للک زن وروسته بیا هم ادامه لري. بیا هم ښه راغلاست قهرمان صاحب. یو بله مسله، کله چې پېښه رامنځته کیږي، ملکي خلک پکې وژل کیږي، عام خلک هم وایي دا برید موږ غندو چې هم خلک پکې وژل شوي، ماشومان، بېګناه خلک پکې وژل شوي دي. مدني ټولنې هم خبر پاڼه لېږي، لکه انصاري صاحب خبر پاڼه لېږلې ده، دوی وایي چې دا برید موږ غندو. د افغانستان ولسمشر هم ولسمشرۍ ماڼۍ نه خبر پاڼه راځي چې موږ دا برید غندو. اوس تفاوت په دې کې د عوام افغان د حکومت څه دی؟ څوک مسؤلیت لري دلته که نه لري؟ خو زما چې هم دغه سوال دی، چې زه دغه ملت آریان یم، دغه رئیس جمهور دوی ته درېدلی دی، شن د ژړا ورته تللی دی چې وروره زما د هیچا سره هیڅ شی په وسه نه دی پوره، هیڅوک نه دی پسې راغلی چې دا دروازې ته ورته ودرېږي چې سړی نو ناست ولې وامو چې شی دی د هیچا سره په وسه نه دی، نه د شپې ملا راسه ګرځوی سي، نه سور سترګې شن سترګې امریکایي راسه ګرځوی سي. حکومت یا ولسمشر به واقعا په همدې خبرې باندې ولاړ وي چې د خبره نه منل کیږي، که نه منل کیږي خو راوتې وسي ودې وایي چې زما خبره څوک نه مني، دغه هم استعفا ځې نشم کولی. دا ماته چې په خپله دا زګای وخت چې مې دا بس ستا پر دغه میز څو ځلې کړی دي چې ماته دا د علماو شورا، دا خپل جهادي مشران، دا خپل رهبران، دا ټول تر سوال لاندې دي چې آیا که دوی په قبر باندې عقیده یي، د دوی په دغه خلکو خوا بدیږي، دوی افغانستان خوښیږي، دوی د افغانستان دغه اصول چې الله موږ ته رالېږلي دي دای په ذهن کې ځای لري، دغه څه چې زموږ په مخ کې روان دي، دا خو نو بیا د تایید وړ نه دي. خو یا نقد وکړه، یا راووزه، یا استعفا وکړه، نو ته خو د دغه شی حامی یې. دوه خبرې رامنځته کیږي، یو دا چې دوی چې بې تفاوته دي او چوپ پاتې کیږي، یو به دای فکر کوي چې دوی بی وسی دی، زور نه رسی کنه، دو دوی په دغه بی تفاوتۍ کې ګټه ده چې خلک غږ نه پورته کیږي. دوی چیرې عکس العمل ښکاره کړي، خو په ولایت کې چې یو نفر بی ګناه ووژل شو خلک پسې پورته کیږي. اوس کوم یو درسته دی؟ بی وسی دی کنه، چوپ پاتې کیدل، بی تفاوته پاتې کیدل دوی ګټه ده؟ ما زما په ذهن باندې، زه چې دغه ملت ټوله تر څیړنې لاندې نیسم، زه دغه ملت د درو دغو اوادیسو در خپس کې نیولی دی،
پزلی که طول پویجی دغه هر یو سره چې په تنهایی باس وکه دغه هر څه ناروا بولی د هر څه چې روان دي نروای بولی منګر لاس په شی نه شوري بعضی ملحوظات دي که تاسو وګوري د ستی ټولنه د درو د غو به خصوصا په دغه د هکی عجب زنجیرانه پر خلکو پیچلی دي د چا پر سر زړی تورې زړیږي چې نوم دي په پلان لیست کې نشته د سړی شور ورنه خوري که د شور وغواړي الیست خو وینه چې پروت دی بعضې ته بل بعضې ته بل دلته ډېر سخت زنجیران تاودي پر خلکو ولی په هر صورت باندې موږ د الله د مسؤلیت له مخې د الهي حکم له مخې موږ مکلفیت لرو چې موږ باید بربند وژغیږو موږ باید لوڅ وژغیږو موږ د امریکایي سره هم لوڅ غږېدل په کار دي د همسایه سره هم اوس په دغه څوک نه پوهېږي چې دا لوبه چا کړې ده اوس د طالب یې د هند سپېره سره څه خو هر سړی په دې پوهېږي چې دلته معامله غوا توره ده شیدې سپینې دلته فقط زه دغه یو ملت ولې زه ګناهکار ته همیشه نقد ګوته زه ملت ته نیسم ما ملت لیدلی دی که دغه موږ یوه ټولنه ده د ازارګانو ورونو ده په دا بامیان کې وګورو دوی تر یو حده پورې دا متحد بدن ته خوځښت وکړي سره ننوتل یو د بل په برابر سره متحد شول وتوانېده تر ډېره حده پورې چې په خپل واحد ادارې کې یو سالم بستر ته لاره خلاصه کړي دا ممکنه ده دا ممکنه ده چې موږ په کونر کې هم تطبیق کړو خو دلته بدبختي دا ده چې وګرځی صاحب ته نه په پوهېږې چې دا څوک تا لېږلی دی دې ولایت د چارو مسؤول دی واقع کړی دی آیا ته نه په پوهېږې چې دی غلا کوي آیا ته نه په پوهېږې په اصطلاح باندې چې دی ناروا کوي آیا ته نه په پوهېږې چې دی بې مسؤلیته دی که نه په پوهېږې نو بیا ته جوړ نه یې نو بیا ستا سره ماسیبه په کار ده او که په پوهېږې سترګې دې رډې ورته نیولې دي غږ نه ورته کوې بیا نو د الله او د ملت په برابر ته مسؤلیت لري د جرم د افغانستان د قانون له مخې جرم دی بالکل جرم دی دلته ملت ته څه پکار دی که موږ ملت وای موږ د هر بد عمل په مقابل کې هره ورځ عکس العمل ښوولی یقین وکړئ په دغه بولده کې 15 کاله مخکې زما په یاد دي شاپور جان په بازار کې یو مسافر موټر ووی موږ کور ته ولاړو لږ کوچنیان وو هلته چې موږ متراکړې په دغه شپه زموږ په کور کې چا ډوډۍ نه ده باندې کړې هغه همسایګان خبر شول چې سړی مسافر مړ شوی دا درې سوه کورو کې چا ډوډۍ نه پردی سړی په بازار کې موټر ول هلته د خلکو ترمنځ محبت موجود اما فکر نه کوي قهرمان صاحب چې ملت تم په دوه سترګه باندې کتل کیږي یو شمیر ولایتونه دي چې دوه ورځې خلک مظاهره کوي والی ورته بدلیږي قومندان ورته بدلیږي عکس العمل هغه نه ژوندې دي یو شمیر ولایت دي کله مظاهره هم کوي هلته بل رنګ ورکول کیږي چې دلته خو ولاړ پر راه کشکې اوس دغه زموږ د خلکو مظاهره موږ مقطعي درستی چې اقدامات کړي د احساساتو پر بنیاد په هغه لحظه کې راوتي ولی که چیرې موږ د هغوی خلکو په شکل باندې دوامداره مقاومت ولرو دوامداره خپل اعتماد یو پر بل سره ولرو او یو موټی شو او راووځو باور وکړه چې د ده پلار به ورسره تجربه چې خلک لري خلک وایي مظاهره کوو دا والی لرې که وایي داسې چارواکي یا قومندان ته لیږي چې په هغه باندې پښیمانه شي البته به تربوشته شي دا اوس باور وکړه هغه واشت چې دا اوس موږ په هلمند کې ورسره مخامخ یو یقین وکړه د تعامل نه دی یعنی په دغه وضع باندې چې دا اوس پیلن هلته موږ مبتلا یو دا کوم حالت چې موږ لرو بالکل د تعامل نه دی که سړی د ټول لوی کندهار وضع وګوري راځي خدای سړی عزیر وزور کړي هر اروز تاسې ماسیبه وکړي څومره انسانان قتلېږي ما یو وخت بل هم دلته په دې تلویزیون وویل که ته زموږ ادرو ته ولاړ سي که ته زموږ ګرمسیل وګوري که نوزاد وګوري مساکله سنګین هغه ادره چې پرون سل نفره وه په لیلا محمد رسول الله دوه زره ته ورسېدل او ټول ځوانان مړه دي یا دا بورې لونګۍ پر پرتې دي یا دا بغرې د ښځو پر پرتې دي چې څوک په مین کې الوځي څوک په تیارو مړه کېږي څوک سای په اصطلاح باندې د دې نشئ او د هغه نشئ د لاسه مړه کېږي ولې هیڅوک د هیچا پوښتنه نه کوي یعنې یو شرکت زما داسې په یاد دی شابر جان دا یو کال مخکې یو نیم کال مخکې دغه زموږ سنګین ته اکمالات کول په یو ورځ پر دې دش باندې د یو شرکت د خاون په کومانده باندې یو سلو اویا کسان مړه و تاچول د کربلا دش ولکه چا پوښتنه کړې چې اوسړی دا اوس پسونه مړه شوي دي دا انسانان مړه شوي دي دا مور لري دا خور لري و همدم دی چې مجبور دی ډوډۍ نه لري ته داسې استفاده که آیا دغسې استعمالی فقط زه ملت ته یو مشوره ورکوم چې ته بېده خوب راویښتی د هر بد عمل په مقابل کې عکس العمل وښایست سوک سی واقعا سوک سی دا سوک دی چې کږې خولې لارې ته راولي نو وخت کې چې ستا دا چپلاخې یا ګوتې نو هغه پروا نه درکوي هغه به هره ستا په سترګو ګوتې درچخي که چیرې موږ وتوانېدلو په خپل وطن کې مو اتحاد او متحد بدن ته خوځښت وکړي پاکو انسانانو درک کړی شول او د هغو پر مدار راوڅرخېدلو د پرون سره مو خدای پاماني وکړل او نن مو قاطع تصمیم ونیوئ چې دا غم د ټولو یو غم دی یوه ججبه رسته هم نه دی چې هر ورځ
ده یواز د احمد او محمود هم ندی موږ هم ملا هم اکل رو ملاج په میراب کې ناسي باید خپل دین پوره کی ملک په ملکی کې خال په خانی کې معلم د تختې شاته ملت متحد کی د هر په عمل په مقابل کې امریکایي کې ملایکی حکومت کې په کټ اکشن عمل ورشه دوامدار ورشه د پلار برای راست راځي خپل به اصلاح کی بیرمن کوم سید صاحب قسم کې گفتم شوات کې عملی کې امروز د ننګرهار صورت شهر جلال آباد صورت گرفت پیشوری قنسلگری هندوستان با اساس گزارش های رسانه هندی که حکومت هندوستان عکس العمل شدید نشان داده و خواستار توضیحات است پاکستان در این مورد شده او در پیشوری قنسلگری حمله صورت گرفته اما افرادش کشته نشده عکس العمل نشان داده خواستار توضیحات شده اما حکومت افغانستان خبرنامه روان میکنه عمل تقبیه میکنه آقای نمایندهش نمیتونه سازمان ملل متحد شدید اعتراض کنه یک پرس کانفرانس به طرف جمهور عاجل و بخواهد که کی است باید جواب بگوید ببینین عکس العمل هندستان امروز بسیار علیه پاکستان جدی بود ولی ما باید این را بفهمیم که هندستان حکومتی است اونجا ملتی است و اونجا مردمی است اینجا حکومتی نیست گرگانی هستند که هر روز آلوده هستند با رشوت و فساد و کساد اینا حکومتی هستند که شب و روز به فکر ریزی هستند که چطور جیب پر کنیم چطور مردم افغانستان که کشته میشه و بسته میشه به اونا چه ارزش شما وقتی که در شهر و بازار کابل برین اگر موترهای رئیس جمهور تیر میشه و معاونینش تیر میشه و وزرا در شکه ها و موترها طوری گرفته است که آدم خیال میکنه که نه ببر وطن فتح میکنه اما وقتی که مردم جلال آباد میکشن نمی رهبرا موش واری و زیر میش خواستن اینا موش هستن موش نه رهبر یعنی خصلت موش دارن به زیر میز به خاطر این که از نگاه دینی هر رهبر کشور هر رئیس جمهور که برای مردم امنیت آورده نتونه صلح و آرامش آورده نتونه از نگاه حدیث و از نگاه قرآن و از نگاه قانون حکومتش غیر قانونی است و اطاعت فرض نیست بل. یک سوال دیگه که پیدا میشه خود در بخش امنیتی ناتوان است پاکستان کشور آتومیز استخباراتش کار میکنه چندین کشور دیگه مداخله میکنه درست اما سوال و شکی که پیش مردم پیدا میشه او ایست که خب توان دشمن نداری که جلوگیری کنی از لحاظ نظامی شهر کابل تنها شهر کابل از گداییگر پر شده فکر میکنی که کل ملت به گدایی روی آورده در یک سرک ببین صدها نفر گدایی میکنه آیا امیرم جلوگیری کردن نمیتونه کیس از کجا آمده قدر گداییگر در شهر کابل از کجا شد بسیار خوب سوال کردین شما از بیمارو که صبح موترش حرکت کنه تا پیاده تا چهارراهی همچا مسعود و از اینجا برین تا شهر نو صدها گداییگر میبینین که اکثر ازی هم پاکستانی ها است پاهای برهنه دست گدایی میکنن همین رئیس جمهور آقای کرزی بشنو یک ماه دو ماه پیش فرمان داده که گدایگرار جمع کردن فرمانی تو را کسی به دو پول ارزش نمیده ما از یک دکاندار کلیپ گرفتیم در یک سرای قسم خورد و ثبت کرده که در یک روز 1800 نفر در دکانش پشت خیرات مراجعه کرده در یک دکان کلیپش هم سند گرفتیم این حکومت اگر معاونین رئیس جمهور اگر رئیس جمهور حداقل در بین ملت می بودن برا می آمدن که شهر کابل گدایگرا گرفته اینا خجالت می خوردن ولی اینا چون به بین مردم نیستن چشمای اینا رو صبح از خانه بسته میکنن که نترسن تا به دفتر میارن شاید چشمای دریورایشون مثل اسب گودی وری بسته باشه اما اون چیزی را که من به شما میگم گدایگرا شهر کابل گرفته این را به شهر اهرباد تبدیل کردن جناب رئیس جمهور به لحاظ خدا بشنو شاید در ولایت همین گونه باشه ما شما تنها رئیس جمهور به لحاظ خدا بشنو که شهر کابل بدنام شد افغانستان بدنام شد از ده شما وزیر امور اجتماعی تو نمیتونه که 4 تا گدایگر جمع کنه سرمیاش نمیتونه که 4 تا جمع کنه چرا اینقدر بی‌کفایت همین قدر که خیانت میکنین نمی 4 تا گدایگر هم خود جمع کنین روی خدا مردم افغانستان نه گفتم جنگ رایش گرفته نمیتونی سوال هم اینجاست بله رای توریست گرفته نمیتونی رای رشوت گرفته نمیتونی 4 تا گدایگر هم جمع کرده نمیتونی از این بازار نمیتونی یلاکو بر روی خدا تو را به خدا یلاکو از دست تو مردم یعنی کار به استخوان رسید مردم هم تباه شد اما یک چیز میخوام بختیار سه عرض کنم که من قرمان سه از ملت گله کرد من زیادتر از نسل جوان گله دارم نسل جوان باید کمر خود بسته کنن هر قلدوری را هر زورگویی را که در افغانستان حکومت میکنه یا تورست میفرسته باید سر جایش بشنن و فردای کشور اما فکر نمیکنه که نسل جوان 22 نفر پلیسی که کشته میشه در شیرزاد نسل جوان است بادیگاردی که وزیر و رئیس جمهور نگاه میکنه نسل جوان است همین نسل جوان است دیگه قربانی فکر نمیکنه که بیشتر نسل جوان میره اینا قربانی هستن و کسانی که آماده اینا رو به قربانی آماده میکنن اول باید گردن از اینا رو بزنن من ساری سبیا په لاره مسله چې خلک ورته اشاره کوي چې د افغانستان حکومت په دوه برخو کې کار نه دی کړی یو دا چې با
په نړیواله کچه باندې شکایت نه کوي، ثبوت اسناد نه وړاندې کوي چې په افغانستان کې عام خلک څوک وژني، په افغانستان کې جګړه چا ساتلې ده. د دې ترڅنګ وایي چې د جنگي جرمونو لپاره محکمه جوړه نه کړه، هر څوک کسان وژني، ملکی خلک وژني، ماشومان وژني، سبا راځي د سولې په نوم، د خبرو په نوم حکومت غواړي، څوکۍ غواړي، قدرت غواړي. تاسو دې خبر سره موافق شوه واخن په دې دوه برخو کې پاتې ده؟ اصلا مسله دا ده، یو شاعر شیر دی وایي دا جهان قصاب خانه کړ خدای و ماته، پابسته ولاړ په غولي د قصاب یم. د افغانستان اوسني واکداران چې ګورو تر ډیرو ظالم قصابانو د انسانانو تر قصابانو زیات دي. اکثریت د ملت په وینو، د ملت په زو، د ملت په عزت، د ملت په شرف او د دې ملت په ازادۍ او د دې خاورې په تمامیت باندې لوبې کوي. تاسو وګورئ د هغه د سیاست تعریف دی چې دغه وایي چې کچیر یو ډاکټر خطا کیږي، صحیح ډاکټر نه وي، صحیح نه وي تربیه شوی، نو مریض مړ کیږي. مګر په سیاست کې که یو سیاست مدار غلط حرکت کوي او منفی حرکت کوي، یو ملت د تباهۍ سره مخ کوي. مونږ او تاسو ګورو د افغانستان ملت هر دم شهید ملت دی، هر ورځ وژل کیږي، هر ورځ ټپي کیږي. که موږ ښه سیاست مداران لرلی، که موږ داسې سیاست مداران لرلی چې هغوی د ملت ګټو ته وفادار وي، هغوی د شخصي جیبونو دپاره کار نه کولی، که هغوی د سی آی ای او د آی اس آی او د ایران د استخباراتو نه پیسې نه اخیستلی، نن به دوی په زغرده د امریکایی مجرمینو په وړاندې هم د هاګ او د لاهی په محکمو کې کیسونه دایرولای شوې. هغه کیس چې موږ ترې غوښتي وو، هغه چې ملت ترې غوښتي وو، زموږ پارلمان به هم دا کار کولای شوې. خو د هغه وخت د پارلمان رئیس ته چې کله دا موضوع ځي، دوه ویا وکیلان د بهرنیو او کورنیو مجرمینو د محکمې کیس امضا کوي او پارلمان رئیس ته وړي. د پارلمان رئیس ورته وایي چې دا موږ د ولسمشر دفتر ته نشو لیږلی ځکه د خارجیانو سره مروابط خرابېږي. تاسې فکر وکړئ که دغه د پارلمان رئیس نوکر نه وي، که دغه وزیر نوکر نه وي، که رئیس جمهور د چمبړي نه د سی آی ای د پیسو کیس بوی راونه وزي، که د ایران د پیسو بوی راونه وزي، که دغسې د نورو ملکونو د استخباراتو بوی راونه وزي، دی به ځان خود مختاره ګڼي، دی به د یو باعزته ملت رئیس جمهور ځان ګڼي، دی به ځان باشرفه ګڼي او د ملت د شرف او ازادۍ نه به دفاع کوي. کله چې دی د سی آی ای پیسې اخلي، حتما به سی آی ای د خپلو ګټو دپاره ترنې استفاده کوي. که دی د ایران پیسې اخلي، ایران به د خپلو ګټو دپاره ترنې غوښتنه کوي. مقابل کې دوی کله ډېر شدید عکس العمل ښکاره کوي، کله چې هر څه واضح وي بیا دوی خاموشه پاتې کېږي. که موږ او تاسې لږ ژور فکر وکړو، د افغانستان د ولسمشر ټولې چیغې د مکر او فریب نه ډکې دي. فقط د ملت سترګو ته خاورې ورغورځوي او غواړي چې ملت خاموشه کړي. اکثر ملت په ولس کې دا ګنګوسي دي چې دی چیغې وایي، د امریکې په ضد خبرې کوي، هلته په پټه ورته سترګې وایي چې ملت دی، نو که راپاڅېږي بیا خو زه هم د ټینګې نه یم او تاسو هم. که د پاکستان په ضد خبرې کوي، ممکن پاکستان ته پټې سترګې ووایي. که د ایران په ضد یوه خبره راپورته کړي، ممکن هغه ته ووایي چې ملت دی، نو زه خو نشم کولی چې ټول مسایل. مسله دا ده چې په حقیقت کې که موږ په عمل کې وګورو، د ولسمشر هیڅ عمل د 2002 کال نه چې دی راغلی، د افغانستان د ملت په څټ باندې سپور دی، تر ننه پورې د ملت د ژوند نه دفاع نه ده کړې. ژوند هغه څه دي چې اقتصاد، صحت، سرک، ودانی و غیره و غیره، دا ټول د ژوند لپاره دي. دا ټول د ژوند لپاره دي. دی وایي چې موږ غټ کارم کړی، د بیان ازادي م راوستي، چې انصاری او قهرمان صاحب او سیدی صاحب آزاد خبرې کوي. دغه د بیان ازادي چاته ډوډۍ ورکوي، دغه د بیان ازادي چاته څه ورکوي. کله چې ته زما نه ژوند اخلي، نو زه ستا د سرک باندې څه وکړم؟ زه چې زه ژوندی نه اوسم، سرک د څه معنی، کلینیک د څه معنی او وغیره وغیره د څه معنی. تېرو ورځو کې ما دغسې یو موضوع، یو ویډیو چې یوې امریکایي مېرمنې په خپل غږ جوړه کړې وه او د بېګناه افغانانو وژنې او دا یې پکې مجسم کړې وي، دا ما په فیسبوک باندې شیر کړه. د امریکې د یو متقاعد امریکایي جنرال مېرمنې کامنټ ورکړی په چې ګورئ تاسو ډېر بې احسان فراموشه خلک یاست، موږ څومره مرستې تاسو سره کیږي او څه او څه نه کیږي، تاسې هغه نه یادوئ چې دومره وړې خبرې. بیا هغه مېرمن چې په امریکا کې ناسته ده، د بیان د ازادۍ نه استفاده کوي او هغې دا ویډیو خپره کړې، دا د لاړه شي چې په افغانستان کې طالبان ورته منتظر دي. نو ما ورته بېرته ولیکل چې مېرمنې،
زتا پیجنم ته چې ما ولی دی دی او دی مهربان ازله میرمن د ځان راته معرفي کړو او تا په خپل ویلي چې مونږ په د لامیا فاونډیشن په نوم چې غریب جنیم په یو کلی کې لیدلې و د ولګ ملکیدا او کورنۍ ډیره غریب و مونږ اوس په امریکا کې زاړه بوټان او زړې جامې دار ټولو بیا امریکایي پوزیان ته په کارګو کې را لیګو بیا چې مونږ پوزیان چیرته ځي نو دا ماشومان چې ورته را ټولېږي دوی ته د زاړه بوټان ورکي نو ما ورته ولي کل چې تاسو د دې زړو بوټان په مقابل کې زمونږ ژوند داخلي دا کوم انصاف دی تاسو د یک بار مصرف سرک په جوړولو سره زمونږ د ملت ژوند داخلي دا کوم انصاف دی تاسو کلینیک جوړوي خو په مقابل کې ماته پی کوي دا خبره پیدا کیږي هغه د یک بار مصرف په سرک په مقابل کې تاسو په وینا دلته د خلکو ژوند داخلي هغه څوک چې یک بار مصرف سرک هم نه جوړي ژوند داخلي اته معلوم نه دی امریکایي کې بمبارد کې وجنه د خلکو ویل شي چې امریکا بمبارد وک زیو وجلم داوا مر سره کول شي لکه ته قندوز خلک ستروسه پوری کیس په محکمه کې شتون لري جرمنیانو باندې اما دا چې نن په ننګرهار کې وجلو طالب و ایمان ده کړه د افغانستان حکومت هم خبر پړنه لیږي چې دا پیخه غندم هغه ماشومان چې وجل شي دوی کورنۍ په وای چې چا وجلم دوه مال څوک ده دلته اوس ګوره معلومه خبره ده سیدی صبر ته اشاره وکړه د طالب د هند قنسلګری سره هیڅ کار نشته دلته معلومیږي چې یو څوک دی یو استخباراتي اداره ده چې هغه همدغه امریکایان تمویلوي همدغه امریکایان ورته د کل څو میلیارد ډالر ورکوي د تروریزم په خلاف د جګړې د همدې امریکایانو تر ټولو نږدې دوست دی او د افغانستان د حکومت نه په هغوی باندې ډېر اعتماد لري مګر دوی په مقابل کې دغسې عمل کوي هیڅ غبرګون نه ښودل کیږي او د ملت سره جفا کوي په لنډه توګه باندې بحث چم باندې کوم قهرمان صاحب یو مسله تاسو په خپل یو پوځي جنرال یاست اغه پیخه چې په شیرزاد ولسوالۍ کې د ننګرهار ولایت په شیرزاد ولسوالۍ کې د یو ملک کور او کورنۍ ماسره کې د مخالفین لخوانه پولیس د دې لپاره چې عملیات وکړي دوی خلاص کړي په عملیاتو کې 22 کسه پولیس دوی په وینا وجل کیږي نن کومه پیخه چې په ننګرهار کې رامنځته کې قونسلګری مخته امنیتي چارواکي وایي چې موږ دې پیخه نه هغه و چې داسې وبریت رامنځته کیږي د دې دوه پیخو ته په کتو سره یو پوځي جنرال په توګه باندې 22 پولیس د چې یو عملیاتو کې وجل کیږي پیخه نه ته خبره مې ورته بریت رامنځته کیږي ماشومان وجل کیږي اوس حکم دلته څه کوي چې دغه چارواکي په خپل استعفا وکړي او کنه باید پوځي محکمې ته راکشي زه به تر ټولو تر مخه شاپور جان هغه وخت کې به ته نه وي پیدا دلته یو ډیر لوی پردی بل جنگ تیر هغه ډیر لوی جنگ هغه ټانګ په ټانګ توپ په توپ جنگ زه کومندانې بلوکو ضابطوم تورن جنرال سوم له یو مشرۍ پورې ورسېدم اخرنۍ لشکر مې تحت اداره لزر واته سره کسو په ټول ژوندګي مې نه پیاټ کیږي نه پر شهیدان په یوه ورځ په وځه کی په ټول ژوند مې نه پیاټیږي ولې مې نه پیاټیږي بس خاص کی دی پښتنه کیدل د هر مړی پښتنه کیدل د هر زخمی پښتنه کیدل اوس خو پیلان یو جاور حاکم دی هر څوک چې ار چیری دی هغه د اغه منطقه د خیر او د شر د وجلو قاتی فیصله قاضی مفتی هر څه دی دی قانون هم دی دی بلم دی دی بلم دی دی څوک د چا څه پښتنه وکي کچیری د موکمه خبره وای رئیس جمهور ته پرونی وسړي ګریوان سړي کی دته په کار وچ ځای پر ځای باندې یا پر ځان دی لا چې ویلې یا سبا ملت دې ته پکړې وای و دې شلی چې یو کوسې پر درنی په واسه نه پر ولې کوم دی ته ولایت په ساتره واخلې تاسو اوس دلته پر غریبانو باس وکي دغه شهروال ته ما خپل مخه مې خور ما لا شهروال سره کزه ستا پر ځای وای دغه غریبان دا اسا خبره ده هغه مور چا سره کې زور نه رسې دا خون په یو ورځ ټولول یو لوی دی ګونم باندې کول په دایتګا ماجد کې اول خو می دا تب کې کول چې په دې کې بزنسي والا څوک دي او واقعي مجبور او دی اوس مې خلک چې پښتو دری باندې نه پیږي په بل ژبه باندې واقعي مجبور مې قرار ده اجر نه غوښتل دي او تجاران د لوی خیر چې اجر زکات ورکوي ورا سي پنځه لاس پر وژا واخلي کو تاسو بم خدای ته پیژنې قبر ته بځي واخلي دغه تمویل پر غاړه واخلي د دائم د پاره د مشکل علي دي ډیر ساده تخنیکونه زه دغه مش بیر منکی ابل رزال د مش الکوان مش او ستل ته د امادګي د پر یو خزمر د ماری په وسه الته په سپر کې ضرب ده ماری بيخي وجود نه لري بیا چې الته زکر نه نو بیا ما دې ټول مال کچيري وس مو جو شمه سول درلو دی په زرهاو نمرې په دغه څو میاشتې کې دې توجه کړلې ول دغه کار د پاره چې ولاس نمرې خرڅ کړي وای یو دوه استادان دلته قوي قوي په معاش به ولي وای الته ټول المنجن ته به الته د کارکور د امادګي زکر په کول کې ور کړې وای نه به سرګردان وای نه به لیلیا نه به بل وای نه ولي کم دې دا زمیرونه فقط اندازه د دې څومره ده چې نن در ماشام څوک څه کولای شي فقط خپل غولک ته حساب کوي زم ملت وای بیا ورته وای ملت چې داس
ستی گناه ده که توی دخپل ماری پشتنه کرده که توی دخپل برک پشتنه دوست کندار ویل من تیم شیوه دیسر لاسوال نبیده که ده کرگزستان برکونه راله ده تاجیکستان برکونه راله ده ازبکستان برکونه ده ازبک برکونه چوک نره ودی ولی کم ده ای ملت شورتوه پیش تلابانی سهار خدا نخسته بیتو پا تاب شده یوانی وکا چه چو کسانو زنگیر وزیر داخلی بنده یا سرپرست وزارت داخلی بنده وی کلا جده استیزاکی گی مطبوعاتی کنفرانس ورکی شو دوم را وکیلان جاسوسان دی دوم را غیر قانونی کارونه کردی اما دو ویشت پولیس پی ولایت که پی عملیاتو که دریر روز جگره که وجل کیگی پرس کنفرانس بیا نور کیگی او دی ویش از زوانانو تا وادر کن پمتی ولایت که خلق گله کیوی چی دی پینزات یا کالو سره دی جنایی رئیس یا مدیر مقرر کرده دی چاگه تا وریجی ویچی سپینی دی نو خود باندې یو کده بل شمات وګوري خو ما درته ویل او بده سره راخلی دي ټوله یو په بل په بتر دي یو تر بل بتر دي چې راځه تر پای پورې انډیواله تقسیمات داسې سوي دي چې هر لیو خپل لاش په خوله کې دی یو په بل زور نه سره سيږي کته دغه وزیر داخله زه په دې شو په جب یو وزیر دې چې نه دي دا ستاسو ټول وزیران یو رئیس نشته تبدیلول هر څوک خپل خاول لري هر څوک خپل مربی لري دا شاده خو ورته ناس دي مربی ته د ګډ خرچه روانه ده خپل خرچه خو مرجه درک جمله اگر چیز گفتنی ده په فرمایین وخت باندې کم است مسئولین ولایت در بدل پول و در وصل واسطه مقرر میشن تا پول ها رو پیدا نکنن کس اونا رو تبدیل کنه منظور تو اجاره ایز دیگه اجاره رئیس جمهور هم خبر است که یک قماندان به چند مقرر میشه یک ولی به چند مقرر میشه اگر خود شخصا پول نمیگیره یارایش میگیرن که چیزی نمیگه به اونا بنان با همچو کشوری و همچو ملتی غیر از یک قیام ملی مسالمت‌آمیز غیر از یک قیام ملی مسالمت‌آمیز هیچ راهی نداره که باید مون مردم فشار بیارن برابر ناسامانی ها دیگه فقط به طور مسالمت‌آمیز یک قیام ملی علی این زمامداران فاسد که دست همشان به خون مردم آلوده است یه جمله انصاری صاحب از ما په نظر ز دنگرار شریف خلق د فاسد گل آغا شیرزی چې د خلکو په اقتصاد لوبه کې د ګمرکاتو د خاروالۍ د یوې نیمې افغانۍ کیلووات برېښنا په 500 افغانیو د تجاران د شریکان په خلکو باندې پلوري او د ننګرهار خلک په اور کې لمبه کیږي دغه سي وژل کیږي دغه سي ټپیان کیږي دغه سي بی عزت کیږي د امنی قومندانې چې په لسګونو ځوانانې مقرر کړي دي مګر په جلال آباد کې حضور نه لري او دی وایي چې زما په پروان کې زما د کور ساتنه کوي او دغه راز په میلیونونو ډالر د کال د ننګرهار د بودیجې نه دوی اخلي مګر د ننګرهار د خلکو د امنیت او د ژوند خوندي تابه لپاره هیڅ کار دوی ونه کړی شو زه د ننګرهار خلکو نه غوښتنه کوم چې په ټینګه ودرېږي د ده د راپرځولو دپاره په ولسمشر فشار راوړي د قهرمان صاحب د لارې د ولسي جرګې او مشرانو جرګې نه غوښتنه کوم او تر څنګ یې دا غوښتنه کوم چې ټول هغه چارواکي او سفر قونسلګرۍ چې په نه یوازې په جلال آباد کې بلکې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې په ګڼ میشتو ولسی ځایونو کې ځای نیولی لکه د هند قونسلګري د پاکستان او ایران او ورسره دغه ساحه کې چې چاودنه شوې د دغې نه یو سره کړاندې چې زما کور هلته موجود دی د ولسی د مشرانو جرګې د مشر کور دی چې مکمل پوخ قیر سره کې بند کړی دی او هر ورځ د انتحار او انفجار شک کیدی شي د امکانات یې شته دا غوښتنه کوو چې دوی باید د ولسي ځایونو نه لرې شي ترڅو د ملت ژوند خوندي شي کلارې وړې دي د نجار پر ځای درولې دي نجار د سلمانی پر ځای درولې دي سلمانی د ملا پر ځای په میراب کې درول د خدای روی دي د ملت وګوري ملت راویش سي ملت متحد سي ملت خپل حق واخلي حق خیرات نه دي چاته څوک درکې حق واخلي ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باس کې ګډون وکړ کور مودان تاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې د موضوع ملتیا او کتر بیا د خدای په امان